درنو دن کو په سلامونه او نیکو هیلو مو هر کله کوم تاسو له شمشاد تلویزیون څخه د تودو باسونو پروگرام ګورئ. د افغانستان لپاره د امریکای د بهرنیو چارو وزارت ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد په روسیه کې له روسي چارواکو سره په خبرو کې ویلي چې افغانان د خپل برخلیک وټاکي، په دوی باندې د بهرني طرحې نه تپل کیږي. همداراز د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت وزیر شاه محمود قریشي چې ویل کیږي راتلونکې اونۍ به د افغان سولې په تړاو افغانستان ته راځي، ویلي دي چې په افغانستان کې د افغانستان روانه جګړې یا د جګړې حل لاره سیاسي مذاکرات دي چې پاکستان تل پر همدې موضوع ټینګار کړی. همداراز په افغانستان کې سیاسي احزاب چې تر ډیره پورې په افغان حکومت نیوکې لري، دوی وایي چې د افغان حکومت له لورې د سولې خبرې نمایشي دي، او کومه کابینه یا د مشورتي بورد چې د حکومت له لورې ټاکل سوې دا د سولې وړتیا نه لري او نه هم د هیڅ لوري دپاره دغه اشخاص چې په دغه بورد کې ټاکل سوې منلو وړ دي. خو په همدې تړاو سیاسي احزابو یوه وکسیز آیات جوړ کړی چې حزب اسلامي وایي د سیاسي احزابو له لورې دغه آیات د سولې خبرې کوي، او علاقمندي د طالبانو هم په دې برخه کې زیاته ده چې د دغه آیات سره به خبرې کوي. همداراز جمعیت ګوند بیا د یونس قانوني په مشرۍ یوه بله طرحه وړاندې کړې ده چې دا به پنځه جنایا لوري سره یو ځای کیږي، مذاکره کوي چې په هغه کې د جمعیت له لوري د مقاومت جبه، حکومت، سیاسي احزاب او طالبان مدني ټولنې دا به سره کینی او مذاکره به کوي د سولې د خبرو لپاره. نننی باس مو سوله ده، خو د سولې په دغه اړخونو باندې باس کوو. په باس کې راسره درې تنه قدرمن میلمانه دي، هر یو ډاکټر فضل مین الله ممتاز د پوهنتون استاد، حقوقي او سیاسي شنونکی عبدالشکور د ادرس، او د ځوانانو د پارلمان پخوانی مشر آقا محمد قریشي. تاسو ښه راغلاست، فهم خیر الله پروګرام ته. ممتاز صاحب، راځو د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت د وزیر دغه وروستیو خبرو ته چې د مطبوعاتي کنفرانس په ترڅ کې کړې ده چې په افغانستان کې د روانې جګړې حل سیاسي مذاکرات دي، تاسو موافق یاست؟ بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین. سلام بمیندگان عزیز، خدمت جناب قریشی صاحب، همچنون دادرس صاحب. دوست عزیز ما، حقیقت امر است که ما در افغانستان حقیقتا با وجودی که ماشاءالله تحلیلگرا خیلی زیاد شده و کارشناسا همچنان روزانه میبینیم زیاد است، همچنان سیاستمدارای افغانستان میبینیم چیرهای جدید جدید وارد افغانستان میشه از بیرون با تنفس و خیلی تنفس دراز و آزای آزاده که تنفس کردن در بیرون وارد صحنه شدن، ولی متاسفانه یک مشکلی که ما داریم این است که حقیقت تا به حال به ادبیات سیاسی پاکستانی آشنا نداریم، یعنی پاکستان شناس نیست. وقتی که ما صحبت میکنیم در رابطه با پاکستان، حتی کسایی که خود باور به ایستن که درست پاکستان از پاکستان شناخت دارن، درست شناخت ندارن. با وجود ازی که افغانستان پاکستان با اون تاریخی 90 ساله است، سالی که این پاکستان داره و تاریخی که افغانستان و افغانا داریم تکرار میکنه که 5000 سال ساله داریم و پاکستان یکی به پاکستانیا ما دین آموختیم، تاریخ آموختیم. با وجود از اینکه اونا سرقت میکنه از تاریخ افغانستان، همیشه نامه تاریخی ره و سرمایه تاریخی افغانستان اونا به خود اختصاص میتن. قصه در اینجاست جناب محترم، پاکستانیا در همین 40 سال اخیر، در همین 4 دهه اخیر کاملا آن قسم سر ما رقص کرده، رقصای گوناگون کرده، رقصای سیاسی، رقصای نظامی را بر ما انجام داده که همه دوستای ما رهبر سیاسی ما باید اعتراف کنه که پاکستانیا ما را رقصاند. اما اینا میگه که همیشه ما همکار بودیم با افغانستان. نه، ما را درست است پاکستان رقصاند، اما تا به حالم ما تا به حالم بس از دولی پاکستانیا درست نفهمیدیم، اما آواز دولی زور درست درک نکردیم. همین آوازی که میگه از راه مذاکره جنگ ختم میشه چی است؟ فیزم صدسی، شما ببینید پاکستانیا وقتی که میگه دمی روزا خلیلزاد اظهار داشته که پاکستانیا در برابر ازی که در افغانستان در صلح افغانستان اینا همکار باشن، اینا میخواین که امتیاز طلبی کنن. مثلا چی کنن؟ اینا همینجاست که سوال است، خلیزات پرسان چه که چی اینا امتیاز میتن؟ تحلیلی که خودتان از پاکستان دارین، مثلا اینا چی میخواین؟ چی گونه امتیاز؟
خدمت شما عرض کنم پاکستان برای ما امیر بزنید که پاکستان دشمن است، درست است؟ پاکستان پشه ملاریا است، از ما یک قطره خون میخواد. این که ما تبا میشیم یا نمیشیم این دیگه موضوع است. موضوع دیگه ایست که پاکستانی ها اگر قریشی است، اگر عمران خان است، نواز شریف است، اینا برای وطن خود کار میکنن، برای عمق استراتژی خود اینا کار میکنن، با منافع ملی خود که اینا میدانن اونا کار میکنن. مشکل از نیست، اونا میگن که افغانستان اگر آرام باشه، ما و به سطح منطقه کل کشور آرام می باشه و به می خاطر است که ما از هر گونه امکانات استفاده میکنیم تا در افغانستان صلح به وزیر خارجه پاکستان گفته. حالا این حرفا رو که اونا میگن به ما باور داشته باشیم، باور کنیم درست به باور داشته باشیم. حالا ما کسایی هستیم، ما کسایی هستیم که سالها در پاکستان بودیم، بزرگ شدیم، کلان شدیم، در وقت هجرت، در جهاد، رهبری سیاسی ما در اونجا بودیم. در امون زمانی که پاکستانیا تا آرونجا غرق بود، در قضیه افغانستان غرق بود، در مسئله تسلیح، تمویل، همیشه در وقت جهاد، امون وقت نمونجا بیشرمانه میگفت که ما چی نیستیم، ما کمک نمیکنیم، دخیل نیستم. ما فقط از مسائل انسانی، از نگاه انسانی خواستیم مهاجرین را پناه بدیم. در اون وقت میگفتن. حال جناب محترم، مسئله که میگه که راه حل سیاسی حل میشه، آن یک مشکل دیگه، مشکل پاکستانی ها نیست. امیال فعلا آقای خلیلزاد صلح را برای انداخته، برای 6 ماه تکداری گرفته، اجاره گرفته، چرا صلح از امریکا 6 ماه اجاره گرفته که در همین 6 ماه ما میتونیم میخوایم که چرا بریم صلح در افغانستان تامین کنیم، یک پروسه را برای بندازم. ولی مشکل در کجاست؟ مشکل در این جاست که امید سیاست مداره ساده لوح ما در افغانستان تا به حال بیچاره خبر نیستن، تا به حال در جریان. ولی اونا میگن که صلح باید با مالکیت افغان ها انجام شد، فقط ما زمینه میسازیم. ولی سوال ما را شما جواب ندادین ممتاز صاحب، که پاکستان یعنی از نظر شما دوگانه ای آله هم میکنه، یعنی درویه پیش میره؟ بله، پاکستان دروی به ما اصلا میگم که از نقشه گفتگوهای خود پاکستان رو بیرون کنیم. ما چطور بیرون کنیم؟ فراموش کنیم، به خاطر که پاکستانی ها همین روز از دروغ میگنن، فریب دادن ما رو در طول این 15 سال. ما کاملا ما بدون پاکستان میتونه صلح بیاد در افغانستان؟ قطعا بدون پاکستان صلح نمیاد. سر پاکستان حالا میگن فشار است، مجبور است پاکستان باید به افغانستان کمک بکنه و اینا میگن که ما وعده دادیم که از این به بعد ما در افغانستان به صلح همکاری میکنیم و از هر راه ممکن ما استفاده میکنیم و سفر شما که در هفته آینده میخوای به افغانستان بیه فقط به خاطر صلح افغانستان. خبر نشنیدین شما؟ آیا نشنیدین عمران خان وقتی که ساده لهو ترین سیاسی پاکستان عمران خان است، ولكن به خاطر اینکه موضوع افغانستان ارتباط نمیگیره با اشخاص، ارتباط میگیره با مؤسسه نظامی استخباراتی، یعنی ISI. بناً عمران خان امور روز که وقتی که ترامپ برشان مکتوب را نامه روان کرده بود، از پیشان خواسته بود که در پروسه صلح افغانستان کمک کنه، امرشان بسیار مغرورانه، متکبرانه جواب داده که حال با امریکایی‌ها از ما خواستند که ما در پروسه صلح امرشان کمک کنیم. بسیار با یک لحجه عجیب گفته، یعنی بسیار به مسخره آمیز. ولی گفتم زده بود عمران خان که اصلا در پاکستان لانه برای طالبا وجود نداره و هیچ ثبوتی وجود نداره که ایر به ثبات برسانه. جناب محترم، من میگم که این مشکل عمران خان نیست، پاکستانی ها نیستن. پاکستانی ها ما گفتم اونا پشه ملاری هست. ولی مشکل در کجاست؟ مشکل یکی به سیاست مداره ما هستن، مشکل اساسی با امریکایی هستن که یا ما را فریب میتن یا خود را فریب میتن. چی باید بکنه بالای پاکستان؟ آیا خلیلزاد، آیا کتاب خلیلزاد شما نخوندین؟ یعنی امریکا باید چی گونه فشار بالای پاکستان بیاره از نظر شما؟ درست میفهمه، خلیلزاد خودش در کتاب خود گفته که ما بارها در عمق در امریکایی اگر به ادبیات پاکستانی آشنا نیستن، ادبیاتشون اصلا ما آشنا هستم چون افغانیستم، درست دیرم مطالعه کردیم، اصل لانه تروریست ها، لانه اینمی جنگجویا، خود طالبا، پایگاه طالبا، قیادت طالبا، بستر تمویلش، بستر تجهیزش، همه گیش در پاکستان است و ایره به مشرف گفتم، به ISI گفتم، حتی به بوش گفتم، به همه گی گفتم. ایره خلیزات خود درستی موضوع رو میفهمه. امروز چطور است که یعنی باید فشار بیه بالای پاکستان؟ طبیعی است که پاکستان فشار نه، فشار واقعی بیاید. فشار امریکایی ها میخواین که واقعا در افغانستان صلح تامین شود، اگر طرفدار ازی بوده باشند در فشار بیاید. تشکر دکتر صاحب. دادرا صاحب،
زلمی خلیلزاد په روسیه کې ویلي چې باید سوله د افغانانو له لورې، یعنی دوی خپله برخلیک وټاکي او د پردیو لخوا طرحه پرې ونه تپل سي، تاسو په دې اړه څه شی وایاست؟ بسم الله الرحمن الرحیم. علیزی صاحب، تاسو ته ممتاز او قریشي صاحب، په همدې ډول څوک چې زموږ خبرې اوري ټولو ته سلامونه وړاندې کوو. زما عرض دا دی چې دا خوښه خبره ده، په دې کې هېڅ شک نشته چې اصل افغانان دي. ولې په دام د نظره باید پټه پاته نه سي چې بهرنیانو دغه اصل خدشه داره کړی دی، حتی غواړي چې دوی د اصل پر ځای ودرېږي. او د دې په دې کې شک هم نشته چې اصل خو د خلیلزاد خبره ده، زه ورسره موافق یم چې د پدیدې کې تعینونکي داخلي قوتونه دي. اما دا شرایط داسې راغلي دي چې په افغانستان کښې بهرنیانو دومره نفوذ کړی دی، د دوی نفوذ او د زموږ د کمزوري، یعنی د دولت د کمزوري په نتیجه کښې وده یې کړې ده، تکثیر یې کړی دی. اوس دا اصل چې داخلي قوتونه دي ډېرې تضعیف کړي دي، نږدې ودې ته ده چې بهرنیان تر اصلي قوتو رول او تاثیر زیات سي. یوه خبره. دومه خبره دا ده چې ګټه او تاوان د ټولو خوښ دی. د افغانستان حاکمان چې په دې وختو کښې راغلي دي، مطلق اکثریت کاشکې ملي ګټې خوښولای تر تاوان، دوی خپل ګټې خوښوي. اما د پاکستان حاکمان برخلاف، او دا ښه خبره ده، دوی د خپل ملي ګټې خوښ کړي دي، یعنی خپلې ګټې په ملي ګټو کښې. دا فریب و چال و نیرنګ دا په اوسنۍ نړۍ کښې له بده مرغه هغه رښتینی او قاطع سیاست چې ډېر پخوا و، اوس هغه رښتینی او قاطع سیاست چندانې نشته. یعنی د ممتاز صاحب خبره اوس په پاکستان باندې موږ باید باور ونه لرو چې دوی دا خبرې کوي یا فشار لاندې نه دي؟ زما عرض دا دی چې هره پدیده باید چې د پرون نه بیا یې نن وګورې او مطالعه کړي. که مې 40 کاله د مخه مطالعه کوله، هغه مطالعه تغیر خوري. 40 کاله تغیر خوري، 10 کاله، 15 کاله، 2 کاله، 1 کال، حتی پرون هم تغیر خوري. د پاکستان حاکمان دا مطالعه کوي چې اوس یې سوله په ګټه ده که جنګ. دغسې چې متحده ایالاتو یو نیم کال یا یو کال د مخه د ټرمپ ادارې اعلان کړل چې په جنوبي اسیا کښې او په افغانستان کې د دوی ستراتیژي مطلق د جنګ ستراتیژي وه. په یو کال یا یو نیم کال کې څه پېښه راغلل چې اوس دوی مطلقاً غواړي دا د سولې بیرغ په خپل لاس کې وساتي، بیا هم دوی خپل ګټې ساتي. علیزی صاحب، داسې نه دی چې دوی خپل تر ګټو تېر سي. ولې سوله غواړي؟ اوس داسې معلومېږي چې شرایطو تغیر کړی دی. په متحده ایالاتو کښې نور د جنګ پلویان په ولس کې نه لیدل کېږي. د افغانستان خلکو هغه چا چې دوی نه پېژندل هغو هم پېژندلی دي. د سیمې هېوادو او ګاونډیانو هم د دوی په نظر کې، د دوی په مورد کې نظر تغیر کړی. دا ټوله عناصر چې سره یو ځای کړو، نو د یو کال یا یو نیم کال د مخه ستراتیژي ته د متحده ایالاتو په افغانستان کښې تغیر ورکړ. ښه، دا یوه خبره ده. بله خبره دا دې ته راځو چې د خلیلزاد خبره په روسیه کښې، خلیلزاد زما په عقیدې، او زه هر هغه څوک، علیزی صاحب، هر هغه څوک چې د یو ګړي دپاره دا د رښتیا او د درواغو خبره خو بله ده، پر هغه به بیا سړی بحث کړي. نیت مشکل دی. ښه، ظاهرا دغسې معلومېږي چې ظاهرا نه، واقعا دغسې و چې په دا ډېرو کلو کښې متحده ایالات د پاکستان د حاکمانو سره یې ډېره مرسته کړې ده، او تر اندازې زیات. اما دا یې د پاکستان د حاکمانو دپاره نه ده کړې، خپل ګټې هم د دوی په تقویه کې لیدلې. برخلاف یې د افغانستان حکومت تضعیف کړی دی، د افغانستان اردو یې تضعیف کړی دی، د افغانستان د اقتصاد دپاره هیڅ نه وه. هغه علمي قواعد چې شته هغه نه دي غواړي چې انتظام ورته. مشکل په داخل کې مو داد رسېب، دغلته توانایي وجود نه درلود، انتقادات زیاتره په دې کېږي. که دغه دوستان چې انتقاد کوي، خو زه د دوی انتقاد ته احترام لرم،
اما کدر سیستم کې متحده ایالات او بهرانیان ډیر سخت نقش درلود. کله چې په افغانستان کې کدر سیستم د اولس اتلس کاله کې چې د مخه به بحث نه پر کوو د اولس اتلس کاله کې د هر وزیر په ټاکلو کې د والی په ټاکلو کې ځکه دوی د ویل چې مصارف هم مشکو اردو هم زموږ راغلی دی زحمات هم موږ او دلته ستراتیژي هم باید زموږ وي افغواړم نو دوی جناب علیزی صاحب په کادري سیستم کې نقش درلود. کادري سیستم د ټولنې د ښه حکومتداري اصل دی، یعنی یو قوي پایه تشکیلوي. دا چې دوی ووایي چې په داخلي عنصر زره زه وایم، یا تاسې په دې باور وکړئ علیزی صاحب، دا صادقانه وایم چې دوی په اوله کې چې راغلل په ډیر مفت او په ډیر کم مصرف امریکایان افغانستان ته داخل شوی دي، په ډیر کم مصرف. خو ته خپل موضوع نه کوونه زه دا خبر اړه لري نه وزم. دوی یو چاته د مصارف ورکول چې څنګه کولای شو چې دا جنگ مخته یوسي د طالبانو په مقابل کې، نو دا هغه څخه پوښتنه وکړه د یو میلیون ډالرو په مورد کې تقاضا وکړه. امریکا د پاره دا خبر ډیر کوچنی خبره وه، ځکه چې یو میلیون ډالر هغه داسې فکر کاوه چې اوس په میلیاردو راته ووایي، ځکه افغانانو دا پیسې دغه سړي هم نه وی لیدلي. وګورئ عرض مې دا دی چې دوی راغلل په ډیر کم مصرف را داخل شول او بالاخره کدري سیستم په خپل لاس کې ونیوی. د پاکستان حاکمان تر پرونه زیات تقویه سوه. دا حکومت غواړم چې دا علت پیدا کړم چې اوس دوی ولې تغییر وکړي. امکان لري د پاکستان حاکمان هم وګوره اوس د چین سره چې د متحده ایالاتو روابط ډیر ښه نه دي، د روسیې سره ډیر ښه نه دي، د ایران سره خو هم ښه نه دي، حتی خراب دي. د دې درې سرو سره د پاکستان حاکمان خپل روابط ساتي، ځکه دوی هم خپل ګټې غواړي. دا چې اعلان کوي د بهرنیو چارو وزیر د پاکستان چې زه راځم، دا ډیره ښه خبره ده. دا خبر چې موږ له امریکای سره ژمنه کړې په دې خاطر موږ خپل ژمنه ترسره کوو، سولې ته لارې ممکنه لارې مرسته کوو. د سبا خبرې ولې رد کړم؟ زه به شاه محمود خان ته وایم چې ډیر عالی، خدای دې راوله، د پرون سوابق دې خدای وکړي چې ته خطي بوتلان پر کش کې. زه هم په دې خوشحاله یم او رښتیا هم زم په دې عقیده یم چې یوازې مذاکرات کولای شي چې او ډیپلوماتیکې هلې ځلې کولای شي چې ځکه اولس کاله یا څلوېښت کاله کې خو مو جنګ ولیدی، جنګ خو دا نتیجه په لاس رانه کړل. حتی په دې جنګ کې موږ بریالی هم څوک په لاس رانه وي. متحده ایالات د ټول خپل قوت سره سره چې لري اوس په افغانستان کښې نظامي پښې ورېږدې دي. ولې ورېږدې دي؟ ځکه نور عناصر په کښې کې داخل شوه. نو عرض مې دا دی چې نظامي حالت د حل لار نه ده. که د پاکستان حاکمان او یا ښاغلی خلیلزاد د سولې په مورد کې علیزلې کوي، زه جناب علیزی صاحب په دې عقیده یم چې دغه هو یو شیبه وایم بیا به دا دوسته ډېر اخ غواړم چې موږ کوشش کوو دا زموږ داخلیان چې دا د سولې پروسه خراب وکړو. تاسې غوږ ونیسئ دا دمخه تاسې موضوع ته راځم چې هغه بله برخه ده. دا در صاحب ډېره مننه درنو لیدونکو، دا مالرو بېرته راګرځو. بیا هم بخیر الاس قریشی صاحب، د زلمی خلیلزاد دغه سفرونو څومره د سیمې د هیوادونو په کچه دغه باور رامنځته که چې نن باید یو اجماع رامنځته سي تر څو سوله راسي؟ ډیره مننه. په پیل کې دادره صاحب، ممتاز صاحب، علیزی صاحب، تاسو ته تلویزیون کتونکو ته سلام. په دې کې هیڅ شک نشته چې په امریکا کې د ټرمپ د ادارې له پیله تر دا اوسه پورې امریکا ډیر تمرکز پر جګړې کړی دی او 2013 کال د بل هر کال په پرتله باندې په هر لحاظ باندې خونړی و. طالبان، حکومت او ملکي وګړي ټولو دومره قرباني ورکړي چې په هیڅ کال کې ساری نه لیدل کېږي. زه فکر کوم چې د امریکا هغه پریکړه چې د خپلې تګلارې پر بنسټ باندې په افغانستان کې د طالبانو د ځپلو لپاره غږ پورته کوي، پر طالبانو باندې یو ډول فشار و. زلمی خلیلزاد دا دوستان پوهیږي چې د افغانستان په رابطه باندې، د سیمې په رابطه باندې، په ځانګړې توګه د سولې او ډیپلوماټیکو هڅو په رابطه باندې ډیره ښه تجربه لري او ډیره ښه مخینه لري او داسې انګیرل کیږي چې ګڼې زلمی خلیلزاد د افغانستان سره یو ډول مینه هم لري، ځکه د همدې وطن اوسیدونکی د همدې وطن نه تللی دی. دا چې اوس د کوم هیواد اوسیدونکی دا جلا اړخ دی. اوس مهمه خبره دا ده چې
د سپینې ماڼۍ په کچه باندې د افغانستان د سولې لپاره ژغ جګ سوی دی، دا یو فرصت دی. په امریکا کې دننه، په افغانستان کې دننه دغه دوه اجماوي د طالبانو سرشورول او د روسیې ودې لوبې ته داخلېدل د هغه مسایل دي چې باید موږ د دې فرصت څخه اساسي استفاده وکړو. د درسه به ممتاز صاحب د پر ټولو ټولو ستونزو او مشکلاتو باندې وژغېدل چې پاکستان سره لرو، د سیمې د هیوادونو سره لرو، او زه د دې مسایلو د اکثریت مسایلو سره موافق یم چې امریکا تر داننه پورې لا هم ډیری افغانان په دې فکر کې دي چې آیا امریکا به دا اراده لري چې په افغانستان کې سوله راشي که یا. یو دوهم بحث د پاکستان دی. پاکستان خپل ستراتیژیک عمق ته بدلون نه دی ورکړی، پر هماغه لار روان دی. آیا پاکستان به په رښتینې توګه په افغانستان کې سوله وغواړي که یا؟ د ډیورن لانجه به له موږ سره حل کړي که یا؟ په افغانستان کې د افغانستان په حکومت کې به مداخله بنده کړي که یا؟ د هند سره به خپل زړبدۍ پای ته ورسوي که یا؟ هغه شل ډلې چې په افغانستان کې حکومت یې مني چې په افغانستان کې جنګیږي، آیا یوازې د طالبان په راتګ سره سوله راتلی سي که یا؟ اوس بحث د سولې نه دی، بحث د تلپاتې سولې دی. د تلپاتې سولې په رابطه باندې که حوصله لرې، زه به یو څو مسایل یو څو مسایل نو بیا به په وروستي بحث کې بیا درته وایم، ځکه دا مسایل یو څه ډېر دي په بل بحث کې. ممتاز صاحب، اصلا باور په سوله اوس هم نه لري چې دا خبرې دي او پاکستان اصلا نه غواړي سوله، تاسو موافق یاست؟ زه فکر کوم لکه د اسلامي حزب سره چې ځینو دوستانو ویله چې ګڼي سوله نه کیږي، خو سوله وسوله، خو هغسې سوله چې د افغانستان ملت غوښته هغسې ونه سول. دا اوس لا هم حزب اسلامي ګیلې لري، دا اوس لا هم حزب اسلامي هغسې یعنې د ادغام پروسې ته نه دی وردخل سوی لکه چې ویل کېدله. ګڼي د حزب اسلامي سره خدای مکړه موږ منفي سولې ته نه تللي. یو کله طالبانو سره سوله کیږي، هغه وړاندیزونه چې وروسته یې تاسو ماته فرصت راکوئ، زه هغه وړاندیزونه درته وایم، د هغه وړاندیزونو پر بنسټ باندې موږ کولای شو چې تلپاتې سولې ته لاړ شو. احزابو په افغانستان کې انتقاد پر حکومت په وار وار کړی او دا خبرې هم کړې چې حکومت نمایشي کارونه کوي د سولې دپاره، تاسو موافق یاست؟ تاسو وګورئ، یو څو اړین مسایل مهم دي چې هغه ته اشاره وکړو. په دې کې هیڅ شک نشته چې زموږ اوسنی حکومت څه چې ټول دولت او ټول نظام ضعیف دی، خو موږ له مجبوریته له دې چې یو انارشی ته ولاړ نه سو، د دغه ضعیف حکومت لمنې ته ځان راچولی دی او له مجبوریته دې ملاتړ کوو. اوس دلیل دا دی چې هغه احزاب چې په افغانستان کې موجود دي، هغو احزاب کوم مسؤلیت سرته رسولی دی؟ د سولې په رابطه باندې، د افغانستان د جوړولو په رابطه باندې، د افغانستان د شیرازۍ په رابطه باندې. دوی وایي موږ طرحه لرو او حکومت نه لري. راځم همدې خبرې ته راځم. پر احزاب باندې څنګه چې پر حکومت باندې هغه نیوکه کیږي چې غفلت یې کړی دی، احزاب هم ورته غفلت کړی دی. موږ تاسو دلته ډېر مهم کاندیدان وینو چې ولسمشرۍ ته کاندیدان دي، په یو کوچنۍ چوکۍ باندې خوله ورخوږه کې ولاړ سي، غټ چوکۍ ونیسي. بناءً پر ټولو احزابو دا نیوکه نه ده. ځینې احزاب په صحنه کې داسې دي چې یوازې تر یوې څوکیو پورې د دوی مبارزه محدوده ده. دا انتقادات هم ټول په همدغه اساس همدې ته راځم. یو شمېر هغه احزاب دي په کورنۍ جګړو کې بند پاتې شوي دي، یو شمېر هغه احزاب دي چې نوي راوتلي دي، دا درس صاحب دا ممتاز صاحب شهیدان دي. آیا داسې احزاب په افغانستان کې نشته چې یو خاوند او یو مېرمن او یو زوی راولاړ شوي د حزب جواز یې په لاس کې چې حزب راایستلی دی؟ مدني ټولنې په ورته توګه دا زموږ بدبختي ده. زه وایم حکومت په یوازې ځان سره تلپاتې سولې ته هیڅکله ممکن نه دی چې ځان ورسوي. یعنې سولې لپاره حکومت کار نه دی کړی؟ د سولې لپاره حکومت اراده درلودلې ده، حکومت کار کوي. د سولې په رابطه باندې ټولې هڅې د ستایلو دي، خو یو شی انتقاد دی. هغه پر موجوده د سولې پر کمیټه باندې، د سولې کمیټه علیزی صاحب یوازې په بېطرفۍ باندې نه کیږي چې ته یو څو وړ لایق او ځوان کادرونه راواخلي او د سولې کمیټه ترې جوړه کړي. زه بالکل د دې سره موافق یم او زه فکر کوم چې طالبان هم د دغه کمیټې مخالفت ونه کړي او نړیوالې ټولنې وګڼي د افغان حکومت په غوږ کې ورته ویلي چې داسې کمیټه وټاکي چې هغه ډېره بېطرفه وي. خو اوس مهمه خبره دلته دا ده چې موږ ځینې ترخه حقیقتونه لرو. آیا زموږ تاسو سیاسي رهبران د دغه پروسې څخه که چیرې د باندې پاتې شي، آیا ممکنه ده چې موږ د مثبتې سولې خوا ته ولې ولسمشر وایي چې ما مشورې کړي دي د ټولو احزابو سره بیا داسې یو څه رامنځته شوي؟ احزاب څنګه؟ زه اوس مثال درته وایم که د لسو مهمو احزابو سره خبرې کړي یا د پنځو مهمو احزابو سره خبرې کړي، خو د هیڅ یو حزب نماینده په دغه کمیټه کې نشته. یو دوهمه موضوع دلته علیزی صاحب دا ده چې په دغسې کمیټو باندې هیڅکله موږ تاسو اجماع ته نشو رسېدلی. زه یو سره مثال درته وایم. ولې ولسمشر دا خبره هم کړې وه چې دا یو مشورتي بورډ ده، په نه کمیټې موږ ځان ته لرو چې په هغه کې هر قشر ځان ګوري. دا مشورتي بورډ نه دی. مشورتي بورډ خو د ستاسو د سولې شورا ده، دا اجرایوي بورډ دی. دا کاملاً ځي مستقیمه له طالبانو سره خبرې کوي، له طالبانو سره د سولې هوکړه لیک لاسلیک کوي او د طالبانو د ادغام پروسه پر غاړه باندې. ولې حکومت په چې ملاتړ د خلکو ورسره ده؟ زه څه درته وایم، ما او تا د ځوانانو په توګه باندې وایي چې دغه بورډ صحیح دی، په یو څه تفاوت باندې چې اصلاح سي.
ضرورت هم چې د احزاب سره د مدني ټولنو سره د ټولو اړخونو سره باید خبرې وشي. که ملي پروسه یې ملي خبرې باید وشي. باید امتیاز ورکړل شي په دغه طریق ټولو امتیاز نه امتیاز نه زه وایم که چیرې د احزاب له منځه څوک راځي دې کمیټې ته هغه هم باید پر ورته شرایط برابر وي. جګړې زمخینه ونه لري، اجتماعي پوهه ولري، له طالبان سره د خبرو فن ولري، په دغه چوکاټ کې د نظام قوي ملاتړی وي او هغه معیارونه او هغه سری کرښې چې حکومت او نړیواله ټولنه پرې عقیده لري او یا طالبان یې غوښتنه لري پر هغه باندې برابر. خو دلته مشکل دا دی چې د ملي اشخاصو خبره یو عادي وګړی هم کوي. یو څوک چې تر پرونه پورې په جګړه کې ښکیل و هغه ملي اشخاص کوي. دلته د خلکو نه ورکه چې ملي شخص یعنې څوک هغه چې تر پرونه په جګړه کې و که دغلته د عام وګړي یو هم دې ته نه دي قانع شوي. زه علیزی صاحب څو دوستانو نومونه درته اخلم. دا شام نه دی چې د چا نومونه واخیستل سي. دا اوس عملاً په دې پروسه کې ملا عبدالسلام ضعیف یو څوک دی. هغه پرون د طالبانو په رژیم کې و خو نن ورځ د یو بېطرفه سړي په توګه منیب صاحب په شتاب کې زه راځم دې خطا یعنې منیب صاحب چې کله دې کمیټې ته وردخل سو د خلکو شکایتونه یو څه کم سوله. کله چې منیب صاحب د کمیټې کې نه و پر دې کمیټې باندې نور هم نیوکې وې. بله مهمه خبره دا ده ډاکټر فاروق اعظم یو څوک دی دلته په دې هیواد کې. دا د افرادو نومونه که خو یو غټ لیست دی جوړیږي. مننه ډاکټر رمضان بشردوست یو څوک دی او دې ته ورته په عذابو کې ډېر مهم خلک دي. ډېره مننه کوم له تاسو نه. ممتاز صاحب، حزب اسلامي ویل چې د احزابو سیاسي کمیټې یو کسیزه پلاوی ټاکلی چې له دوی سره به سوله د طالبانو مخ ته ځي. دوی وایي چې طالبانو علاقه مندي موږ ته ښودلې. تاسو په دې اړه څه نظر لري چې څومره به دغه کمیټه یا دغه آیت کامیاب وي په خپل کار کې؟ ببینی دوست عزیز، قسمی که قریشی صاحب گفت، دادره صاحب صاحب بخصوص قریشی صاحب، شما مشوره را قسم میگه ما برای معادله را بگویم. مثال ساده اجازه بتنید که من تکمیل کنم. خلیلزاد رئیس جمهور، رئیس اجرایه، همچنان صدایشان دنیا را گرفت که خلیلزاد در رابطه به صلح افغانستان ملاقات ها را در خارج بیرون طالبا و کسان جا میتن ما جریان خبر نیستیم و مستقیما به خلیزاد این موضوع را گفت. این موضوع در کابینه بحث شد که هیچ در افغانستان اینا در جریان نیست. رئیس جمهور اشخاص کاندید میکنه، انتخاب میکنن، بورد مشورتی را انتخاب میکنن، احزاب در جریان نیست. ولی مشوره شده با احزاب؟ خود رئیس جمهور گفته؟ نه، ما در جریان نستم، خودم بودم. رئیس جمهور با رهبرای سیاسی مشوره کرد اما در رابطه به اشخاص چی نکرد؟ مشوره احزاب قطعا نگفت. هدف صلح است که باید بیاید. من هدف صلح است، اینال شما میگین با احزاب قطعا فقط با اینا نشست اما قطعا در رابطه انتخاب اشخاصی صحبت نکرد. احزاب چند افراد اینا چی کردن؟ پیشنهاد کردن. بعضای افراد چی نشده؟ بعضای احزاب چی نشده؟ مشوره نشده. امی احزاب که آلی میگن خب برای خدمت شما مثلا در کجا است؟ حلقه که در این همه این سیاست بازی ها حلقه که مفقود است، محوری که مفقود است که او محور قضیه است مردم افغانستان است. مردم افغانستان است، این می نسل که شما هستین. یک سوال ممتاز صاحب، وقتی که حکومت شما ملامت میدانین که مشکل داره می احزاب، وقتی که خودت عضویت یک حزب هم داری، حزب احزاب خودشان اعضای خود در جریان نمیمونه، پس چی بانه با این حزب که بالای دیگه کس انتقاد کنه؟ پس خودش مشکل داره. مشکل در کجاست؟ مشکل در کجاست؟ ما مانند زو دخترای هستیم که اصلا در شکم مادر به نکاح داده شدیم، هیچ خبر نیستیم از چی. چرا انتخاب کردین؟ اجازه بتین. ولی مشکل است اگر طلاق هم بگیریم یا دو زنه ما را میگیره یا ای که بی شوهر میمانیم. فهمید فعلا همه تو بسیده هیچ از خود خبر نداریم. یعنی مجبور هستین که از بد دارین تمام اعضا همه اعضا ولی همی رئیس جمهور ما فعلا رئیس جمهور ما دکتر عبدالله کسایی که هستن رئیس جمهور اجازه از همشون همه از اینا ببینین همه از اینا بیچاره هیچ خبر نداره سرنوشت سیاسی از بیرون بسته میشه. اما اونا میگن که ما زمینه را میسازیم، صلاحیت از افغاناست و نتیجه را هم شریک میسازه که پروسه خلاص شد. یا الله دوستی عزیز ما، من زیاد جگرخون نساز دیگه، اصاب من خراب نکن. من خدمت شما ارز کنم، من براتون چی بگویم؟ فعلا در افغانستان ما اتیک حالت بدبختی سر ما آمده. در دنیا این معمول است که تو 40 سال مبارزه میکنی تا که رهبر سیاسی شوی، تا که وزیر شوی،
تا شهروال می باشی سالا خدمت میتونیش میکنه. در افغانستان این معمول است که بدون مبارز سیاسی سمارق وارد یک بار تو رهبر سیاسی میشی، رئیس جمهور میشی، درخت خشک واره. در دنیا این معمول است که 40 سال کسایی که مبارزه کردن چی کردن ممتازه. اینا تو در دنیا این معمول است که تو 40 سال تجارت میکنی تا سرمایه دار شوی. در افغانستان بین دو روز تو چی میشی سرمایه دار میشی. در دنیا این معمول است 36 سال 40 سال تو کوشش میکنی که پوهان شوی. در افغانستان این معمول است که بدون از اینکه تو باستانی را بگیری از تا پوهان ما داریم. مشکل در کجاست؟ ممتازه باز موضوع نبرایم. فقط سوال ما موردش امی احزاب بود که احزاب یک آیت را انتخاب کردن، اونا میگن که 37 حزب کمی 7 نفر انتخاب کردن، اینا میتارن که سل بیارن، طالبان علاقمندی برشان نشان داده، یعنی حکومت خو ناکام، ولی ما میتونیم کمی توانایی رو داریم سل بیاریم. یک دفعه اجازه بدین که وقتی شما نهادهای مدنی میگن، احزاب میگه، مثلا امروز مثلا شما ببینید جمعیت اسلامی افغانستان که ختم میگه طرف اصلی قضیه در معادله افغانستان جنگ و صلح و مقاومت در مقابل طالبان ماست. اشرف غنی نیست. اشرف غنی یک احسان خنگویا و یک لابیگره طالبان بود در واشنگتن امرای خلیلزاد و احدی. میگه که طرف قضیه ماست. آلی ما از معادله چی هستیم؟ خارج هستیم. باید ما در معادله داخل شویم. اجازه بدین. مسئله دیگه که مهم است، دستاورت ها میگه آیا چی مفهوم داری از دستاورت هایی که فعلا اینا میگه که دومی عبده سال میگه که باید صلح شوه ما دستاورت ها نبر. من نمیفهم دستاورت های چی ازی است. سیما سمر گلون خدا پاره کرده رئیس تا میگه سیما چی است دستاورت ها باید. ما یک گفتمان ملی در داخل افغانستان ضرورت داریم که مفهوم سیما سمر از تطبیق شریعت چی است، تطبیق حدود چی است، مفهوم مولا هیبت الله از شریعت چی است. یک فیصله بین سیما سمر و دیدگاه سیما سمر و اسپانتا از یک طرف، دیدگاه مولا هیبت الله و مولا منصور و مولا عمر از دیگه طرف، یا دیدگاه شما که در مورد ازمی حقوق زن، آزادی زن، اجازه بتیم آزادی بیان، تطبیق شریعت چی است که آیا همی فیصله شده تا به حال وجود داره که اینو دستاورت ها میگه. ما فعلا خیر میکنه که فاصله که فعلا وجود داره بین زمین و آسمان. احزاب چی کرده میتونن به خاطر سال؟ احزاب چی کرده میتونن؟ همین آیت را که انتخاب کردن کامیاب است یا ناکام؟ احزاب که انتخاب مسئله اصلی حقیقت امی است. اگر ما واقعا در مسئله صلح صحبت میکنیم، آل فعلا ما علامه صلح نمیبینیم. به خاطر چی نمیبینیم؟ آیا احزاب امتیاز میخواین از امی طریق؟ مسئله تو بیان که شما یک دفعه مرا بیردی گفتن بانه لسر موضوع نبرایم. موضوع رو ما جواب بشن میخوایم. نه از موضوع نمیان. شما که وقتی دستاورت ها میگه یه صبح موضوع است، دستاورت ها میگن یا نمیگن درست است؟ حفظ قانون اساسی، دستاورت ها، حقوق زن، حقوق بشر، حقوق موضوع آزادی بیان، موضوع این درست است این دستاورت ها برای شما میگه. موضوع دیگه مسئله شما عذاب میگین. همین سیاستمدارای ما که فعلا 70% امریکایا از موضوع برنامه مبرین ممتاز. فقط موضوع ما از احزاب سیاسی کامیاب از این پروسه یا ناکام میتونه سل بیاره؟ بله، احزاب سیاسی که ستون فقرات و ستون قضیه افغانستان است، محور افغانستان است، احزاب سیاسی درست میتونن اساسی که بر اینا نقش داده شوند. چرا تا 40 سال که نقش از خودشان بود سال نامد یا بین خود جور نامد؟ نمی احزاب که فعلا میگه که ناکام حکومت همگیشان نه ولیکن اکثریتشان از اکثریتشان اینا مزدور بودن. تا به حال فعلا که در افغانستان وجود مشکل وجود داره اینا مزدور هستن. پس وقتی که اینا میتونستن نتونستن حالا چگونه یا میتونن؟ پس ما از کجا بیاریم؟ از کجا؟ از جنوب افریقا بیاریم در موضوع سال باشن سال کنن؟ خب خودتان قناعت ندارین، میگین که ما خبر نیستم، عضویت یگز بدارم، از این موضوع خبر نیستم. پس تمامشون به این مشکل موجود. فعلا مشکلی که گفتم که اگر خلیلزاد میایه ای به شهادت خود رئیس جمهور، از جریان رئیس جمهور خبر نداره. اینجا موضوع صلح از هر کس بر ما میه دادرس گفت ما خوش هستیم به اینکه باید صلح بیاره. هر کسی که قدم یا الله ما به خدمت درس کنیم موضوع وقتی هر کس صلح میگه این مسئله صلح یک پروژه جور شده. پروژه میفهمیم پروژه جور شده. پس احزاب اون پروژه را پیش میبره. احزاب اون پروژه را پیش میبره. جناب محترم خلیلزاد هم اجازه خبر شش ما حکومت خودش پروژه است. تشکر، زنده باشین. دادرس صاحب دی احزاب و دغه آیات چې ټاکل شوی دوی په وار وار حکومت باندې انتقاد کړی، آیا دوی دغه آیات باندې به سوله راولي؟ وایي چې طالبان علاقه مندي لري. علیزی صاحب،
سوله هم په قوانینو کې هم په جهانی لیاز او هم په ممتاز په فقه مسایلو کې وارد سره دی یو مفهوم لري. سوله زیاتره د هغه چا پوری اړه لري چې جنگ مختبیایي متوجه نه، ځکه چې قدرت په لاس کې لري او کله چې په جنگ کې کښېني هغه دوه طرفه دي چې نیرومند دي، یعنی کولای سي چې څه و جانب مقابل ته ورکړي. هغه څوک چې هیڅ نه لري او هیڅ نه سي کولای، که دی په سوله کې کښېني که ارز خو دې زما واورېدی، اول باید دا تشخیص کړو چې دا څوک چې جنگ کوي په افغانستان کښې دوی واکمن دي د سولې، ځکه که دی ونه غواړي خو زما خو ډېر پخوا ویل چې سوله ښه خوند کوي، زور مې نه درلود او نه لرم. اولس هم تا د مخه یو اشاره وکړل چې سخت انتظام په کښې کې متاسفانه چې له منځه تللی دی په هر دلایلو چې دی. اوس زما برداشت دا دی چې متحده ایالات یو خوا ده او په دې کې هېڅ شک نشته چې د طالبانو تاریخ هم یو خوا ده. ما د دوستانو څخه حتی څو ورځې د مخه خارجیانو هم وویله چې په افغانستان کې شل او دوه ویشتلي دي، دا د څوک چې د دولت په مقابل د امریکایانو په مقابل کې درېږي. ولې زه وایم چې یا کله چې امریکایانو اوربند اعلان کوي بیا ما ټک وانه اورېدی، که څوک وایي چې د امریکایانو تر سیوري لاندې نه وای نو خو ټکان یې کول نه. کله چې دوی بیرته ټکان شروع کړه شروع شوه، داسې معلومېږي چې تبلیغویه او غواړو چې دا حالت بل ډول وښیو. بلې و سیاسي عذاب تاثیر لري، بلې و ټول هر څوک په خپل نوبت سره، اما منځ کې دی ټول دوی وایي چې باید له موږ سره سوله وسي، موږ توانایي لرو، حکومت ناکامه ده. خپل عرض کوم چې طالب توپک پر مځکه کښېنږدي، دا سیاسي ګوندونه به دغسې و لکه چې پرون وه. که امریکایان یې ونه غواړي دوی به یو تعداد ټولو خوا نه بدېږي، په خپل پخواني حالات کې اوسي چې هر څه وه. که متحده ایالاتو وغوښتل او طالبان سره کښېناستل، دواړه د قدرت خاوندان. دانفورد څو ورځې د مخه ستا په یاد دي، تاسې ولې ویې ویل چې دا د افغانستان عسکر چې جنګېږي نو ښه کار دی چې قرباني ورکوي، ځکه زموږ ولس په امریکا کې او سرحد مو ساتل کېږي. عجبه ښه دلچسپه خبره ده، یعنی موږ د دوی دپاره یو، دا دوی دي چې موږ دغه کوي، موږ جنګ ته هڅوي. دوه طرفه دي په افغانستان کې حکومت هم که سبا وغواړي چې سوله وکړي نو طالب ته څه ورکولای سي، که امریکا ویل چې بندي یې مه خلاصوه دی یې نه سي خلاصولی. دوی وایي چې موږ شرایط د دوی منو پرته له شرط اوس دلته د احزاب زما نظر دی. دوی خو به هر څه وایي، دوی خو تار ورځ وایي چې هغه ورځ یو وویل چې موږ پنځه عنصر دي، حکومت ته حوزه مقاومت ته مدني دي. خو عرض لرم، نو دا خو د ده خبرې دي، زما عرض دا دی چې متحده ایالات او جانب مقابل تحریک نور څه کولای سي، په دې کې هېڅ شک نشته. که وایي جانب یم، زه دغه ګوندو ته وایم چې تاسې جانب د نیم ساعت دپاره تې جانب یې، دا اووه نفر چې تا ټاکلي دي، ته دا طالب ته څه پرېښوولای سي. حتی که دغه حکومت ونه غواړي، دا حکومت چې زه ورته وایم لاسپوڅی د پردوی دی، که دا لاسپوڅی حکومت ونه غواړي، تاسو وایئ چې د بګرام دروازه خلاصه کړي او په افغانستان کښې لس زره بندیان لري، دا څوک کولای سي چې طالب ته یې ورخوشي کړي. هغه دی پرون وایي چې موافقه سوې ده او دې ته نږدې سوې دي چې د طالبانو بندیان دې خلاص سي، دا هیڅوک بل څوک دا قدرت نه لري، نو آزاد هیڅ شی نه لري. دوی وایي چې موږ سره طالبانو علاقمندي ښودلې چې سوله کوو. دغه کله چې دا د جنګ د سولې خبرې شروع سي نو جنګ هم شدید کېږي د مخه کوري. دوی واقعا سوله کوي، احزاب که امتیاز غواړي. زه درته وایم چې دا د اوولسو کالو، اتلسو کالو، د دیرشو کالو، څلوېښت کالو د مخه به هم د دوی سوابقو ته یو څه نظر ور واچوو. ټوله نه شیم، یو تعداد تاسې وګورئ چې په کلو کلو یې ویل چې یو پردی وي توپک به پر مځکه پرېنږدم، دغسې یې ویل که نه ویل. اما اوس د پردوی په محدودې کې زه هم ژوند کوم، دی هم ژوند کوي، ما ته خو په خدای که تنخوا راکوي ده ته ورکوي هم. ارز خو دې زما واورېدی، پس دغه هم حزب دی. اوس نو خبره دا ده چې د ده په ساحې کې چې پراته دي، د
امریکایانو سرشم ده نفوذ دا امریکایان دي چې کنټرول لري فضا هم ده پلاس کې ده الیزه صاحب دقت سره رادار هم ده پلاس کې دي دافع هوا او هوا ټوله ده پلاس کې ده کتا امسایگان هم خپل نقش لري پاکستان نقش لري ایران نقش لري روسیه نقش لري چین نقش هیڅ شک د افغانستان ولس کاملا نقش لري سره دي چې د دوستان ول چی قربانیم دوی دي اما اساسی نقش امریکا طالب نور ټول کغوړو د منځګړو ټوب چې امریکا سولې تملا وتړل او تړلې ده او ول یې تړل کوي دي سولې یا کاملا د یو لازیه د پاره د سولې مقدسه کلمه دا چې غلطی کوي غلطی خو دوی ډیر کړی دي موږ دومره اوس مشتبه ممتاز هم رښتیا وایي دومره مشتبه دی چې د دوی د رښتیا خبره اوس چاته خوند نه ورکوي خلیلزاد سولې خبرو ته خوشبینه است او سوله واقعا کامل نه تنها خوشبینه یم حتی که هر څوک په دې برخه کې ګام واخلي سل په سولې کې ملاتړ کوي ډیره مننه کوم تاسو نه قریشی صاحب جمعیت از پم یو طرح یو طرح وړاندې کړی چې پاغه کې 15 جناوی په نظر کې نیول سي مقاومت جبه چې د جمعیت پاستازیتوب احزاب چې دوی و نه پر تاکید دیم کې شریک کړي چې طالبان حکومت مدني ټولنی ډیر مننه دستا دغه پښتون یو د ټولو پښتون جواب درکوم فقط لږه وسیله راته وکړه مننه په دې خاطر د ځوانانو وړاندیزونه دی او د سولې پر افته باندې د ویتر هي خاکا ده اوله خبره خدا ده چې لکه د درس چې اشاره ورته وکړه نه یوازې د سولې د پروسې ملاتړ کو بلکې هر څوک چې په دې برخه کې یو مثبت ګام اخلي د هغوی ملاتړ هم کو موږ د تلپاتې سولې لپاره څو وړاندیزونه لرو تر ټولو لومړی له طالبانو سره سولې د حکومت یا په ټوله کې د دولت په مشرۍ باندې وسی دوهم د حکومت هغه طرحه چې په جنیوا کانفرنس کې وړاندې کړله د ټرو ارجنسي یا د معقول بیړی په نامه سره د خلیلزاد د هغه طرح په مقابل کې چې بیړې درلودله موږ د دغه معقول بیړې ملاتړ کوو ځکه طالبان سوله کې او د سولې ورسته یو پروسه باید تېسي چې هغه ادغام شي هغه راس یو دلته کې چې موږ د منفي سولې خواته لاړ نه شو دریم دغه کمیټه چې حکومت وړاندې کړي په دې کمیټې دی او څه غاور وسی د احزاب او مدني ټولنو او ټولو طبقو نظر هم واصل سي د هغوی استاذیم په دې کې داخل سي دا به دي قناعت تر لاسه کې احزاب لازم کې قناعت تر لاسه کوي یو وره کور ودان کنه کوي بل وره کور ودان خو فقط دومره بسي چې هغه د ملي پروسې خبره چې کېږي د ملي پروسې استاذ ته بوسي د موقت حکومت سره ځوانان او د افغانستان خلک کاملا مخالف دي موقت حکومت د افغانستان د خلکو لپاره د افغانستان لپاره یو زهر دی موقت حکومت په دې معنی چې ځل بیا موږ د بن کانفرنس ته ځو بل اخره ګرد کې له سره څخه شروع کوو ل طالبان سره د سولې خبري او داغه څخه ورسته د ادغام پروسه موقت حکومت په هیڅ صورت سره نه سي سر تر سره نو ځکه د افغانستان ځوانان او اکثریت خلک په دې اندي چې باید د سولې پروسه تایسي او ټاکنې رامستسي بل بحث دا چې د سولې په خبرو کې د امریکا روسیا او ملګري ملتونو د څارونکو په توګه باندې وانه واخلي بل بحث د طالبان دی طالبان ته د تضمین ورکړی سي د سیاسي مشروع فعالیت اجازه دی ورکړی سي او همدارنګ د دوی زندانيان د خوشي د تور لیست څخه د دوی کسان ووزی او په دولت کې د معقول او عملی ونډې لپاره ونډه ورکړی سي او ادغام دي سي بل بحث د سیمه هیوادونو د پاکستان او ایران په شمول دي هم په د سولې په بهیر کې ګډون وکي چې هغوی د هغه اهداف څخه تیر شي د افغانستان پر اړتیا لري او هغه وخت ممکن دي چې ملګری ملتونه ناتو او امریکا پر هغه فشار راوړي بل بحث تر ازمه غدا ده چې د حکومت مسؤلیتونه څه شي حکومت تر ټولو اساسي مسؤلیت دلري چې یو شپ پارلمان جوړ کړي که شپ پارلمان جوړ نه کړي یو ځل بیا به ملت تری خوابه دی او بل اخره به ملت دوی غاړي ته لاس ورچي بل بحث ده چې د ټاکنیزو کمیسونونو په برخه او د ټاکنو په سیستم کې یو ځل بیا اصلاح تارتیا ده حکومت مسؤلیت لري چې د ولسمره شری تر ټاکنو مخکې د اصلاحات رامنځته کړي بل بحث رازم لاند چې وخت پاتې رازم د ولسمشری د ټاکنو لپاره تابعونی سي او همدارنګه د سولې پروسه په اساسي توګه سره مدیریت کړي او د 2000 شلم کانفرنس لپاره امدګیونی سي چې هلته د افغانستان لپاره یو غټه بس پنه امدګینی ول کیږي او مرسته کیږي د امریکا مسولیتونه چی شي چې پاکستان اړباسي چې د خپل ستراتیژي کوم څخه تیر سي افغانستان په چار کې مداخله ونی کی پر ایران او روسیه باندې ورته فشار نه راوړي او امریکا له افغانستان څخه سره اوږدمهاله همکاري وکړي بل بحث راځم د ملګرو ملتونو دی ملګری ملتونو دی د طالبانو د ادغام په برخه کې د ولسکا واقعي
او پرمختیا د پیورتیا په برخه کې او د کډوالو د انتقال په برخه کې همکاریو کې د سولې عالی شورا څخه د سولې عالی شورا دی د عامه اغاهي د طالبانو د کورنوي د مشروع ملاتړ لپاره همدارنګه د ټولنیز سولې ملي والی همدارنګه د هغه مسایل لپاره به تبني چې د ټولنیز سولې د اثبات لپاره تر سره کیږي د سولې شورا دی په همدی کې ونده واخلي دا ټول هغه مسایل دي چې په ټول دا ټول هغه مسایل دي چې د عام خلکو مشخص دي ته کوره اکثریت خلک د مقدم په کوم اساس اخیستي مثلا زه د ځوان پارلمان رئیس تر سوم د تیر شپه موږ د ځوانان پارلمان یو مجلس لاره د اکثریت ځوانان سره چې موږ بحث وکړه د موقت حکومت مخالف دي د اکثریت ځوانان سره چې موږ بحث وکړه هغه یو بین افغاني سول غواړي ک د مجبوریت لمخي روسیا او امریکا دی پدې موضوعات حکومت هم تاکید کوي چې باید دا تر سره شي نه دا دا پدې کې ډېر مسایل دا سیسټم چې حکومت هغه کې استثنا ستاسو ځینې مسایل کې ولې تر ډېره ولس مشر چې د ولس سره ما کتلې دغه درې موارد چې اومده و پکې هغه منل شوی بالکل او هغه هغه د معقولې بیړې خبره و چې بالکل خلک یې لاټړ کې او زه دې په لیم چې سول راسي اس بي اسلامي په شمول د احزاب او طرحه چې وکاسایت انتخاب کړي او د جمعیت اسلامي طرحه څومره کولی شي سول راولي آیا حکومت رول لري که دغه حساب تګور علیزی صاحب د ممتاز صاحب د درې صاحب او د کتون کې مشتاسوینی د افغانستان لانجه د افغانستان ستونزه چې د بهرني سیاست په اساس باندې تداوس ایجاد شوی دغه د نن سټیټ اکټرز اړیکې دي نن سټیټ اکټرز په څه معنی باندې یو حزب راولاریږي مستقیما د یو هیواد سره اړیکې نیسي دا د اساسي قانون خلاف د افغانستان قوانینو خلاف او د نړیوال ډیپلوماسي د عرف خلاف خبره ده کچیر یو حزب راولاړیږي خپل کمیټه معرفي کوي له طالبان سره خپل سره خبري کوي دا به هغه فرصت وي چې پاکستان راولاړیږي مستقیما د حزب ملاتړ کوي او بل اخره حکومت نه پیژني تر دا وسه پرې د حکومت او زموږ ګلت شه د زموږ ګلت داده چې پاکستان د افغانستان حکومت پر رسمیت پیژني خو د افغانستان پر حکومت دومره حساب نه کوي لکه پر طالبان شي حساب کوي ایران دومره پر حکومت باندې حساب نه کوي لکه پر طالبان شي کوي روسیا دومره پر حکومت حساب نه کوي لکه پر طالبان شي کوي اوس موږ هدف دی چې پاکستان د پاکستان په شمول ټول هیوادونه د افغانستان د حکومت ملاتړ وکړي د غیر دولتي ډلو احزاب د دې ملاتړ ونه کوي حکومت د داسې فرصت یا دغه یعنی حالت نه ایجادوي چې یو حزب راولاړ شي ځان ته وایي چې زه د ځان څخه کار کوم دغه حزب د راشکیل خو په ناکام دي که کامیابه تر هي هیڅ کله د منلو وړ نه ده ځکه هغه د معقول معقول بیرې تر هي حکومت وړاندې کړي دغه معقوله تر هغه خو ستونزه چی شي کېده ستونزه په کمیټه کې ده ولی دا آزاد نه مني دی وایي چې څلوري تاغه تر هم منلو نه ده دغه تر هغه چې مونږ لرو د احزاب او د احزاب خبره یوازې د فشار تر بریده پورې ده کچیر هم دا اوس احزاب ته د ګډون فرصت مساعد کی چې د سولې په دغه کمیټه کې ګډون وکي بیا احزاب انتقاد نه لري او وانډه وي امتیاز ده بالکل امتیاز دی ډیر مننه سیاست معنا امتیاز سیاست معنا وانډه سیاست معنا قدرت سیاست معنا ګټي ډیر مننه کوم لا تاسو نه درنو دونکو تاسو د باسونو پرم دی زې سات رسیدي د خدای په امان